الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين زماد پی کے سکس عزت مند مشرانو نوجوانانو کشرانو السلام علیکم وعلیکم السلام دوستانو ټول د پی کے سکس ته تنظیمونو شکریا ادا کوم چې دا څلورمه جمعه ده مسلسل په هر جمعه زموږ پروګرام دی درې جمعې موږ دلته پروګرام وکړو په ریکارډ کې یو شی موضوع کې مستاسو له ټولو پی ٹی آئی کارکنانو ډېره غټه شکریا چې تاسو همیشه د خپل لیډر لپاره د خپل لیډر د مقصد لپاره تاسو راودیئ بیا خصوصا زیر تحصیلی بریکوټ د عوام شکریا ادا کوم او بیا د بریکوټ کلی ډېره زیاته شکریا به بیا ادا کوم چې یو تمخکې په دې ورځ باندې 50 پارټۍ قومي جرګه د استادانو پرایویټ تنظیمونه او د سوات او د ملکنډ جرګه او چې څومره خلک وو دو د امن په نوم باندې دلته یو سازش کوو په سوات کې یو سازش شروع کړی و خو چې کله موږ دلته جلسه وکړه او د بریکوټ تحصیل او د پی کے سکس غیونه عوام راووته نو بیا د هغې په مقابله کې هغو پنځلس ورځې کمپین وچلو کوڅه په کوڅه وګرځېدا خو تاسو ټول ته پته ده دا میډیا دا هغې ګواه ده چې 200 کسان هغو نو راغونډ کړي نو زه تاسو سلام کوم چې تاسو د هغې شرپسندو د هغه پی ډی ایم د هغه خلکو چې پرون د هغوی چهره بې نقابه شوه او هلته سوات د امن په نوم باندې هغو دلته راووته په نشاط چوه کې د پاکستان تحریک انصاف کارکنان دا امن په نوم باندې راووتي وو خو چې کله ورته پته ولګېده چې دا امن نه دی دا شرپسند دي دا د سوات امن تباه کوي نو بیا الحمدلله جنازه یې تاسو په دې چوک کې پړاو کړه دا هغه پی ډی ایم او دا هغه خلکو ته تاسو دا هو په شیشه کې آینه وښوده چې دا خلک دا امن دایي دي دا خلک امن پسند دي دا خلک د امن په نوم باندې سیاست والا نه دي چې ته به د امن په نوم خلک راغونډې بیا به سیاست کې او د پوره پاکستان نه د کوټې نه د ډی آی خان نه او د یو ځای بل ځای نه خلک راغوښتي وو شرمېده بیا یو ټماټر یې پوله کوم راشه زما ډېری ته راشه د دې نه پکې غټه جلسه ده چې کم نه کیږي نو دوستانو د بریکوټ عوام ته خصوصي سلام پیش کوم او د عمران خان دا موکا هر چا ته خیمه چې عمران خان کوم پرم دې خلکو ته د پاکستان عوام ته دا موکا خورې وه دا موکا ټوله دې میډیا ته دې عوام ته دې پی ډی ایم ته ټول زما سره موکا ونیسئ او دا موکا ونیسئ ټول چې ټول ونیدي چې دا د عمران خان هغه موکا ده چې پرون هغه څلور ګولو لګېدو نه پات بیا هم دې ونیوه خپل عوام دې وي چې ان شاء الله دا عوام په طاقت باندې به دا پی ډی ایم دا ادارې دا عدلیه دا خلک ورځو ان شاء الله دا ملک زما دی دا ملک ستاسو دی دا ملک د غریب عوام دی دا ملک د عمران خان دی ان شاء الله ورځو تاسو په دا پی ډی ایم هر کار کوتا ان شاء الله دا سږي دا سپا شابه شریف ته ای دا شپا لوګا سدا ولا ته ای دا سپا دا خلکو آغا سعودت کارو ته ای دا سپا ان شاء الله دا دیا پنوم باندې چې کم کانې پیړي دا چې کانې پنوم باندې ناشتي دا خو په خوله به دا سکی ان شاء الله مو په پاکستان کې دا شی نه منو چې څوک په دا دنیا څوک په دا امن څوک په دا یو ساعت بل څه په نوم باندې دهشت ګردي کوي پرونه چې کومه واقعې شوې ده دا هغې ټول پاکستان شدید مذمت کوي دا په عمران خان حمله نه ده دا د پاکستان په وحدت باندې حمله ده دا په عمران خان حمله نه ده دا د پاکستان په سالمیت باندې حمله ده دا د پاکستان په 22 کروڑ عوام باندې حمله ده دوستانو خان صاحب ته دې خبرو کلیئر کټ ویلو چې یاره دوبا د لانګ مارچ د دکانوالو لپاره کله به عدالتونو ته ځي تاسو په دغه تو خپل مخ کې په غړای باندې چې غړای پټکړی دا غړای خرڅ کړی دا تاسو ماته دا وایي په دې یو سړی لا عمران خان د سب غړې په پیټ باندې اسنی دروي راغلی په 50 لګېو زمانه غواړي عمران خان د غړې په ډول عمران خان
یو ماشوم لا داغه په شک باندې دسخط کړه ده په 15 کروڑ روپے ته خلک واړي عمران خان تاسو ټول د پدلا چکلا
چکلن تبدی ملکی ددی شتگردائی لہرو نتا شتون جپتا دا دائی زلوگو علم دائیو دسرا لندن ترسی دلیو آدا نو تا شتون جپتا دا چی منوہ شریف دنم نیو نم کال مخی ددی عدالتون نچن دو ضرورت کار دی پدی بانی چی پلیٹ پی پلیٹ نچسی کتشوا ورشوا تا شتون جپتا دیو یہ اپنی پبانا باندی آغت دلیو ویچی زبن رائی راورم دلندن دا نن دوستانی یو نن کانوشو د دې حکومت بیا وبیاشتې وشوې خو د هغه دوایي ونشوه د هغې وجه دا ده امر ابن الوس چې دلته به ګرځېده هغې را دومره منډې تړلې څه دپاره والې چې زه هم لاړ شم لندن ته نن هغه هم وتښتېده نن د ده مر ابن الوس بچوم په لندن کې دي نن د نواز شریف بچوم په لندن کې دي نن حمزه شهبا شریف هم په لندن کې دی او انشاءالله په ګیاده تاریخ باندې عمران خان کوم کال اسلام آباد تور کړی او ما او تا زما او ستا بچي او نوجوانانو ځو نو انشاءالله شهبا شریف هم بلندن ته ځي انشاءالله دوستانو لکوټې ځو پښتون ته پته ده چې زموږ له دې ملک سره څه کېږي پښتون ته پته زما د ایم پي کې ایم پي اے کېدو نه مخکې تاسو د چا نوکري درکړي تاسو د چا سړک کړی تاسو د چا کوڅه کړی ده تاسو د چا ټیبل کړی ده تاسو د چا سړک کړی تاسو د چا څه کړی دي دا غریب خلک هم دغه شان دي وو که نوکري راغلي د دوی د پالټو چې کوم پکې غټ خان وو هغو بچو ته میلاو شوي ده یا خرڅ شوي ده هېڅ نه که نه نن دوستانو په پی ټی آی کې تاسو ته عزت میلاو شي ما او تا چې څه یو دا د پی ټی آی د لاسې یو نن چې زما څه عزت دی نن چې ستاسو څه عزت دی د پی ټی آی د لاسې دی د عمران خان د لاسې دی د بیټ د لاسې دی نو انشاءالله د عمران خان له به لاس په لاس کې ورکوو که نه دوستانو مونږ به دا باور بروي چې زمونږ ریډ لاین عمران خان دی نن هغه ریډ لاین هغو کراس کړی دی نن یو څو کسان یو څو چمچي یو څو پړواګان چې هغوی نن د حکومت په ایوانونو کې ناست دي په څه باندې ناست دي په یو غلطه طریقه باندې په یو غیر جمهوري طریقه باندې په یو غیر آئینی طریقه باندې هغو حکومت قبضه کړی دی چې د هغې سره ټول چې څومره د پاکستان پانټې وي هغه ټولې ورسره شریکې وي د هغو سره ټول اسټبلشمنټ ولاړ وو د هغو سره دنیا ولاړ وه د هغو سره د پاکستان ټولې ادارې ولاړې وې تسول د پته ده د 155 کسانو پځه باندې 155 ایمنیزو د پاکستان تحریک انصاف او 85 کسان نالا د 155 کسانو ایمنیګانو چې ستاسو په ووټ باندې منتخب شوي دا هغو د حکومت واخېستو او بیروني سازش پایېږي منویسو دوستانو په ډالرو باندې هغه خلک خر شوه او ستاسو حکومت منتخب حکومت ختم کړی شو او دغه دلالان نالا چې دا د غیرو دلالان دي دا د هغې اغیارو دلالان دي دوستانو چې هغوی همیشه په پاکستان کې زاله خپل ټکوان ګوري چې څوک د هغو بوټان پالش کوي چې څوک د هغو بوټان چې دی هغه سټي هغه خلک چې دی هغه غداران چې دی هغه نن په ملک باندې بیا دوباره مسلط دي خو دوستانو دوستانو انشاءالله مونږ دا ملک دې خلکو ته واپس نه پواله کړو ولې دا خلک 15 یا کال ازمېلې شوي دي د دې خلکو هر څه تاسو ته پته ده د دوی ټول کردار تاسو ته پته ده د دوی د یو کارکون کردار تاسو ته پته ده چې هغه څنګه خلک دي په دې خپل خپل مخلوق کې وګورئ چې دغې خلکو په خپل خپل حکومتونو کې څه څه نه دي کړي څومره ستاسو حق والی شی دی دوستان انشاءالله عمران خان زمونږ ریډ لاین وو ریډ لاین کراس شوی دی اوس په دې کې د خبرو کولو څه ضرورت نشته اوس صرف د عمران خان د میټنګ انتظار دی د هغه د کال انتظار دی چې هغه کال وکړي مونږ به انشاءالله یولسم تاریخ هم ټاکلی شوی دی خو که یولسم تاریخ نه مخکې خان صاحب دوباره کال وکړو چې تاسو په اتم راشئ تاسو په نهم راشئ تاسو په اووم باندې راشئ نو انشاءالله ټول به تیار یو نه به انشاءالله تیار یو که نه انشاءالله دا مونږ د عمران خان دپاره نه ځو د خپل ځان دپاره د خپل ځان دپاره مونږ وو دوستانو انشاءالله دویمه خبره چې کله زه د تاسو اوس لري کوټې جذباتي خبرې نه کوم هدایات در کوم چې کله زو هر یو ګاڼې چې چا کړی تقریباً 15 شپې ته ګاڼې د اوسه پورې مونږ ته راغلي وي د پی کے سکس نه چې 15 شپې ته ګاڼې به ځي تقریباً 1000 کسان دي په کار خدا دې چې زمونږ ریډ لاین ته راغلي
براسكو تتا 1000 كسانا وتا 5000 كسان شي بيك سكس ان شاء الله متفقوا على فوق كوشيش وكاي تكم زيكي نس كسانو تشا شل كسان نوزي تكم زيكي شل كسانو تشا سلمه كسان نوزي كم كم غالي تاو كان نكري دي